خبر هلمند کې یو کس خپل میرمنې او درې ماشومانو سرونه پرې کړي. نور حال را سره په ویډیو کې وګورئ. په سلامونو محرک علیکم. هلمند کې ځایي سرچینې وایي دغه ولایت ګرمسیل ولسوالۍ یو اوسیدونکي د خپل میرمنې او درې ماشومانو سرونه پرې کړي دي. ویل کېږي چې دغه کس الله محمد نومیده او یک شنبه د غبرګولي پارت 28 د حاجي تاج محمد آقا سیمه کې په دغه کار لاس پورې کړی دی. هلمند کې طالبان چارواکي چې د قاتل له سیمې تښتېدلی او نیولو لپاره یې هڅې روانې دي. دا په داسې حال کې تېره شپه د نیمروز ولایت یو اوسیدونکی د ماشومانو په ګډون د خپل کورنۍ 9 تنه په ډزو وژلي دي. ملګرو دا و زموږ چمتو شوی ویډیو که ستاسو دې ویډیو په اړه کوم نظر پیشنهاد لرئ موږ سره په کومنټونو کې شریک کړئ او د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره له موږ سره پاتې شئ. تر بیا ښې چارې.